الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. زما عزت مند مسلمانانو خويندورونو، کله چې الله رب العالمین قیامت قائم کی او دا ټول مخلوقات د حشر میدان ته راجمع کی، نو په دې کې به د انسانانو درې ډلې، یو ډله به هغه وي چې هغه بد کارونه کړي، غلط کارونه کړي، نو هغوی ته به عملنامه بیا په ګس لاس ورکولی کېږي. یو ډله به هغه وي چې هغوی خپله زندګي د الله او د الله د نبي د حکمونو مطابق تیره کړي او د جنت د ګټلو دپاره یې په دنیا کې محنت او کوشش کړی. نو دغې تنانو ته به الله رب العالمین صحیفه د اعمالو په ښي لاس ورکوي. دریمه ډله السابقون الاولون، اوس هغه کسان چې هغوی عملنامه په ګس لاس ورکولی کېږي، نو یقیني خبره ده چې دوی به دا خپله زندګي د دنیا دا په غلطو کې تیره کړي او د خپلې زندګۍ نه به دوی داسې فایده نه یې اخیستي چې اخروي زندګي پرې خوشحاله شي. په دنیا کې به دوی ډېر بیکاره کارونه کړي او کله کله به د غلط کارونه چې دای کوي انسانانو به لیدلي، او کله به داسې چې د انسانانو د نظرونو نه به دا پنایي پټ به وي. خو الله رب العالمین ته دوی هر یو عمل که هغه غټ وي او که وړوکی وي دا ښکاره وي او پټېږي تې نه. خو د انسانانو به څه ناشنا حالت وي، هغه دای چې کله دوی خپله ځان ته سوچ وکړي او هغه عذاب ته چې مخامخ دوی ته ښکاري، نو دوی به د خپلو بیکاره کارونو نه چې په دنیا کې کړي وو منکر شي، او دوی به نه غواړي چې اوس مونږ د جهنم اور کې وسوزو او د الله رب العالمین دغه عذابونه مونږ ته متوجه شي. نو د عذاب نه د بچ کېدو دپاره دوی به د خپل بیکاره اعمالو نه چې په دنیا کې کړي دي انکاریان شي. هغه کار څومره بیکاره کارونه دي، که واړه دي او که لوی دي، تر دې پورې چې دوی به هلته ځانونو ته نسبت د موحدینو کوي چې موږ مشرکان نو، والله ربنا ما کنا مشرکین، مونږ نه شرک کړی دی او نم څه نور ګناهونه کړي دي، بلکې مونږ خو هلته په دنیا کې بالکل د طاعت او تابعداري زندگی تیره کړې ده. او دا دروغ به دې وجې نه وایي چې اوس مونږ د عذاب نه بچ شو. نو الله رب العالمین بعد د انسان چې دی اوس دروغ وویل او په خوله باندې دروغ وویل، په خوله باندې بوله مهر ولګوي، او د هغې نه وروسته به د انسان اعضا، اندامونه، غوږونه، سترګې، لاسونه، خپې، دا به په دې انسان باندې او څرمنې د دې انسان دا به په دې باندې ګوۍ کوي. د دې آیات په وضاحت کې او د دې آیات په تفسیر کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، او دا روایت د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ ده،
افرمای کنا عند رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږه یو ورځ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته ناستو فضحک نو د الله نبی وخندل زمونږه د شاګردانو د صحابه کرامو د بهترینو تنانو د خیر الامت هغه افضل تنانو چې هغې ته صحابه کرام وی د هغې نه وروستو بیا تابعین دي د هغې نه وروستو بیا تبع تابعین دي نو انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې مونږه د صحابه کرامو یو جماعت او سملګري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته ناستو فضحک د الله نبی وخندل بیا د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی مونږ نه تپوس وکړو هل تدرون مما ازهق تاسو ته پته شته چې زه د څه وجې نه خاندم یا ما وخندل دا ما چې وخندل د دې وجه څه وه خپلو شاګردانو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین کوم چې په دغه ځای کې د الله د نبی سره حاضر دي ناست دي هغوی وایي موږ ورته په جواب کې ویل قلنا الله ورسوله اعلم الله او د الله رسول ته پته ده چې تا دا خندا وکړه ودې خندل د دې وجه څه وه موږ ته پته نشته د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ما چې وخندل د هغې وجه دا وه چې یو خبره ذهن ته راغله چې یو انسان او یو عبد به خپل رب سره د قیامت په ورځ څه ناشنا انداز کې خبرې کوي او کوشش به دای چې یاره زه د الله د عذاب نه بچ شم خو په دغه ځای کې چې دا څومره چل ول کوي په دغه چل ول کې به دا ناکامیابیږي وایي دغه بنده به الله رب العالمین ته درخواست وکړي یا ربي الم تجرنی من الظلم ای زما ربه په دنیا کې تا د ظلم نه زه منع کړی نه وم د ظلم او د زیاتي نه د تجاوز او د طغیان او سرکشۍ نه د هر قسم نافرمانۍ نه او په چا باندې زیاتی کول د دې نه زه تا منع کړی نه وم څه الله رب العالمین به وفرمایي او ما منع کړی بالکل ما تا ته ویلي چې ظلم به نه کوې الا لعنت الله علی الظالمین خبردار د الله لعنت دی په ظالمانو باندې د الله رب العالمین د طرف نه لعنت په هغه چا باندې چې هغې ظلم کوي بیا د ظلم جدا جدا انداز یې عزتمندو د الله په حق کې ظلم د بندګانو په حق کې ظلم د الله په حق کې ظلم دی چې ته د الله رب العالمین سره حصه دار جوړ کړي الله سره شریک جوړ کړي ان الشرک لظلم عظیم شرک ور د الله په ذات کې ګوره د الله سره شریک جوړول دا ډیر لوی ظلم دی همدغه شان په حقوق العباد کې کمی زیاتی کول د دې ټولو ظلمونو نه الله رب العالمین بنده منع کړی دی او د عدل او د انصاف او په وسط طریقه باندې زندگی تیرول حکم کړی دی ورته نو دغه بنده به الله رب العالمین ته درخواست وکړي یا الله تا په دنیا کې زه د ظلم کولو نه منع کړی نه وم الله رب العالمین به وفرمایي ولې نه ما منع کړی وي بلا نو دغه بنده به الله رب العالمین ته بیا درخواست وکړي یا الله زما په دې خلکو باندې څه اعتماد نشته کیدای شي ما سره څه د چا زړه بداوې وي عداوت وي حسد وي کینه وي او هغه نه غواړي چې زه د راحت والا جوړ شم جنت ته لاړ شم او هغه راضي په ما به ګوۍ کوي په دروغه لکه کوم چې په دنیا کې موږ او تاسو اکثره وخت په یو بل باندې په دروغه ګوۍ کوو نو دا انسان به یو چل ول کوي او دې دپاره چې زه اوس د بل چا ګوۍ په ځان باندې پرې نه دم او الله رب العالمین احسان وکړي او ما جنت ته بوزي الله رب العالمین به وفرمایي بالکل وایا نور څه وایي هغه وایي زه بل ګواه نه منم البته الا شاهدا مني
داسې گواه چې هغه زما د طرف نه په ما باندې هغه منم دا باقی خلک په ما گواهی کوي یا الله دا زه نه منم. دا څه ناشنا ګوره چل کوي د دې دپاره چې په ما باندې خو به څوک گواهی نه کوي گواهی خو زه په خپله خوله کوم زه به اقرار کوم چې دا غلط کار ما کړی دی یا مې نه دی کړی نو زه خو کوشش دا کوم چې په ځان باندې د یو غلط کار اقرار ونه کړم وجه دا ده که زه په ځان باندې د یو غلط کار اقرار وکړم د هغه نه وروستو به زه جهنم ته ځم نو په ما به نور گواهی څوک کوي بیا زه به د خپلې خولې ته تاله واچوم زه به نه وایم چې ما غلا کړې ده زه به نه وایم چې ما زنا کړې ده زه به نه وایم چې ما سود اخیستی دی زه به نه وایم چې ما رشوت اخیستی دی زه به نه وایم چې ما حقوق الوالدین کړی دی زه به نه وایم چې ما حقوق الجیران کې نقصان کړی دی دا اقرار به زه په خپل ځان نه کوم که نه زه به کوشش دا کوم چې بالکل هغه اعمال چې هغه د جنت د تلو قابل دي د هغه اعمالو ذکر به کوم چې دا کار مې کړی و دا مې کړی و دا مې کړی و الله رب العالمین به وفرمایي کفا بنفسک الیوم علیک شهیدا وبالکرام الکاتبین شهودا بالکل په تا باندې نن ورځ ستا د بدن نه په تا باندې گواهان کافی دي باقی هغه ملایکې چې اتیا سل کاله زندګۍ کې چې تا په دنیا کې تیره کړې وه او دغه ملایکو تا سره د لیکلو ډیوټي سرته رسولې وه دغه ملایکې هم په تا گواه دغه ملایکې خو تا سره شپه او ورځ په سفر او حضر کې په ولږه او تنده کې په مالدارۍ او فقر کې په خوشحالۍ او خفګان کې په ځوانۍ او بوډاتوب کې او د مرګ وخته پورې تا سره د دوی ملګرتوب و د دوی ډیوټي وه هغه به په پوره ایماندارۍ سره سرته رسوله بس تا باندې ستا د بدن گواه ورسره ورسره دغه کرام کاتبین چې الله رب العالمین هغه ستا دپاره مختص کړي دي ستا د اعمالو اقوالو لیکلو دپاره به دا به په تا گواهی باقی گواهان ماما کاکا ګاونډي دا گواهان پرېږده ځکه چې په هغې باندې ستا اعتماد نشته او ستا په اعتراض دی ستا په زړه کې دا دی چې هغه به په ما باندې په غلطه گواهی کوي د هغوی ما سره نالګې ده او ما سره عداوت او دشمني ده د هغوی ما سره خفګان تیر شوی و په دنیا کې د پولې پټي مسله وه په هغې ما سره خفګان تیر شوی او د لارې او د کوڅې خبره وه د دوی گواهی په ما باندې زما د نقصان یو سبب جوړیږي دغه گواهی زه نه منم نو الله رب العالمین به څه وفرمایي کفا بنفسک الیوم علیک شهیدا وبالکرام الکاتبین شهودا تا باندې ستا د بدن نه څه حصه بحیث گوانن کافی ده ورسره ورسره دغه کرام کاتبین دغه ملایکې چې هغه لیکونکي دي ستا د اعمالو تا سره ډیوټي کړې وه ښه په خوشحالۍ او ښه په ایماندارۍ سره دوی به په تا گواهی کله چې دا فیصله د الله رب العالمین وشي د نورو خلکو گواهی په تا باندې چې تې نه منې نه دي وي ستا د بدن اعضا ستا د بدن یو حصه هغه به په تا گواهی کوي ستا د نیکو د بدو اعمالو ورسره دغه ملایکې چې څلور ملایکې دوه د شپې دپاره راځي چې ستا لیکل او د اعمالو ثبت کولو هغه کار سرته ورسوي او دوه د ورځې مقرر وي دا به ستا دپاره گواهانی نو دې نه وروستو به الله رب العالمین فیختمو علی فی د دې انسان په خوله باندې به الله رب العالمین مهر ولګی د خبرو طاقت به تی سلب کی هغه خبرې چې په دنیا کې کولی شوې هغه خبرې به دا بیا په دې خپله جبه باندې نشي کولی فیقال لارکانه بیا به الله رب العالمین د انسان دغه بدن حصو ته ووایي خبرې شروع کوي په خوله باندې مهر ولګېده خوله ته تاله واچولی شوه د خولې نه هغه د خبرو هغه طاقت ختم کړی شو هغه استعداد چې الله رب العالمین په دې ژبه کې ایښی و هغه استعداد یې ترې ختم کړ
د دین رستو به الله رب العالمین د انسان بدن د اعضاء او ته حکم وکي خبرې شروع کړي فتنطقو باعماله دغه اندامونه د انسان به بیا خبرې کوي او اقرار به کوي او نشاندهي به کوي د هغه کارونو چې د انسان کړي دي. ناشنا حالت د عزتمندو د نورو خلکو ګوي موږ په ځان نه منو خو د خپل د بدن اعضا د لاس پې څرمنې د غوږ او د پوزې د دې ګوي به موږ څنګه رد کو چې دا په ما ګوي وکړي نو زه به دې انکار څنګه کوم. کله چې الله رب العالمین د انسان په خوله باندې مهر ولګوي بدن نور اعضا او اندامونه خبرې شروع کړي او ګوي پې وکړي دا انسان ملامت شي هغه بېکاره کارونه چې د انسان کړي او دا اندامونه د هغې اقرار شروع کړي نو په دغه وخت کې به انسان مجرم ثابت شي. بیا به الله رب العالمین د انسان او د انسان د بدن اعضا د دې خپل منځ کې بیا جګړی دا انسان به دوباره بیا د خپلو اندامونو ته وایي بعدا لکن وسحقا فعنکن کنت انازل ستاسو دپاره د هلاکت وي ستاسو دپاره د الله د رحمت نه لریوالی تاسو د الله بې خیره کي الله رب العالمین دې تاسو ته کله هم خوشحالي نه رسوي ما خو ستاسو د وجې په دنیا کې دا منډه تړله او دروغ او رښتیا او دا غلط کارونه کول ستاسو د خوشحالۍ دپاره ستاسو د راحت دپاره ما خو ستاسو دپاره کول. دغه انسان به بیرته لګیږي د خپلو اندامونو باندې به لعنت هم وایي په دې خپلو اندامونو دپاره به خیرې هم کوي. د انسان ناشنا ماحول دی دغه حالت که ته ذهن ته راولې مستحضرې کې نو ته به په دې باندې مطمئن شي چې زما یو کار هم د پټېدو نه دی بلکې که زه پټوم کوشش مې د پټولو وي دا به نه پټېږي بلکې هغه اندامونه به اقرار کوي چې هغه په دنیا کې د اقرار کولو طاقت الله نه دی ورکړی دا طاقت به هلته ورکوي او دا ټول کارونه به زما مخامخ زه به ورته ګورم زه به ورته ګورم هغه کارونه چې ما کړي دي او زه ترې منکر شویم هغه کارونه چې ما کړي دي او زه پې اوس جهنم ته ځم هغه کارونه چې ما کړي دي او زه به اوس سوځېږم هغه کارونه چې ما کړي دي او زه به د الله په غضب او غصه او لعنت کې شاملېږم زه به منکر یم خو زما د بدن اعضا منکرېږي نه. نو په دغه وخت کې چې ما باندې خپل بدن اعضا ګوي وکړي او زه د اعضا مستحق جوړ شم نو زه به د خپل بدن اعضا لاس پې چې په ما باندې کوم اندامونو ګوي کړی ده دوی ته به زه څه وایم ته به ورته څه وایې بل مجرم به ورته څه وایي بل مجرم به ورته څه وایي بعدا لکن په تاسو دپاره خو دې د راحت نه ډېر لرې والی وسحقا بعدا لکن وسحقا د الله غضب او غصه تاسو ته دې متوجه فعنکن کنت انازلو زه خو ستاسو دپاره په دنیا کې لګې وم او هر قسم نافرمانی او پسق او په جور مې کو او تاسو لګېستئ واپس په ما باندې ګوي کوئ. دا روایت امام مسلم رحمه الله را نقل کړی دی او دې راوي انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ دی. بل روایت کې راځي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دغه روایت راوی دی افرمای چې صحابه کرامو یو ورځ د الله د نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کو یا رسول الله هل نرى ربنا یوم القیامه ای د الله رسول د الله حبیبا آیا موږ به د قیامت په ورځ باندې خپل رب وینو او کنا. په دنیا کې چې موږ او تاسو کوم عمل کوو د دې لپاره چې مونږه د قیامت په ورځ باندې خپل رب ووینو د خوشحالۍ په حالت کې په داسې حالت کې چې مونږ ته غوسه نه وي په داسې حالت کې چې مونږ باندې غضب کوونکی نه وي په داسې حالت کې چې د هغه فیصله زموږ په حق کې د هغه ځای وي چې هغه د راحت ځای چې جنت دی. نو صحابه کرامو درخواست وکړو د الله نبی ته
دا الله حبيبا آیا د قیامت په ورځ به موږ خپل رب وینو که نه به وینو؟ نو د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خپل شاګردان په یو ناشنا طریقه باندې پوهیږي، د دې دپاره چې دا خبره زړه ته کوشي چې او تاسو به خپل رب وینئ او د هغې په لیدو کې به څه مشکل تاسو ته نی. هل تزارون في رؤية الشمس في الظهيرة ليست في صحابة؟ آیا تاسو ته څه مشکل شته د نور په لیدو کې چې د غرمې وخت وي او د نور مخې ته وریځ نه وي او دغه بره اسمانونه د وریځې نه پاک وي او د نور سترګه داسې را روانه وي د غرمې ټیمې چې ته دغه نور سترګې ته ګورې، نو آیا ته دغه نور لیدی شي او که نه؟ دغه نور سترګه خو تا نه پټه نه ده که نه؟ څه وریځ نشته چې تا نه پټه شي؟ ویني؟ ها بالکل یې وینو، اسمان صفا دی او نور راختی دی، بره را رسېدلی دی، موږ ورته ګورو نو څه مشکل دی؟ نو صحابه کرامو نه تپوس وکړو چې د نور سترګه په داسې حالت کې چې د غرمې ټیم وي او مخې ته وریځ نه وي، که ته ورته پام کې لیدی شي او که نه؟ وایي بالکل یې لیدی شو. د پنځلسمې سپوږمۍ لیلة البدر چې هغه پوره شوې ده، رڼا یې هم زیاته ده او د شپې راختې ده، خو مخې ته وریځ نشته، آیا دغه میاشت او سپوږمۍ تاسو لیدی شئ او که نه؟ د دغه سپوږمۍ په لیدو کې تاسو ته څه دقت او مشکل خو نه راځي مخې ته؟ وایي نه، بالکل یې وینو. د الله نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فوالذی نفسی بیده، زما د قسم وي په هغه ذات باندې چې زما نفس د هغه په لاس کې دی، لا تزارون فی رؤیت ربکم، تاسو به د رب په لیدلو کې څه مشکل سره نه مخامخ کیږئ، بالکل به وینئ. الا کما تزارون فی رؤیت اهلهما، لکه څنګه چې تاسو دغه نور په لیدو کې څه مشکل سره نه مخامخ کیږئ، د سپوږمۍ په لیدو کې کوم تکلیف سره نه مخامخ کیږئ، بالکل یې لیدی شئ، نو همدغه شان به تاسو خپل رب په قیامت کې وینئ. د دې نه وروسته چې کله تاسو خپل رب سره مخامخ شوئ، نو الله رب العالمین به د بنده سره مخامخ کیږي. فیلقی العبد فیقول، الله رب العالمین به د یو بنده سره مخامخ شي، ورته وبه وایي ای بنده، آیا تا له ما عزت نه درکړی؟ ای بنده، آیا تا له ما مشري نه درکړی؟ ای بنده، آیا تا له ما د واده انتظام نه وکړی؟ ای بنده، آیا ستا دپاره ما دغه اسونه او دغه اوښان تابع کړي نه وو چې د یو ځای نه به بل ځای ته پتلی، د بل ځای نه به بل ځای ته تلی، او خپل دا تجارتي سامانونه به تاسو یو بازار نه بل بازار ته وړل، د یو ملک نه بل ملک ته وړل د قافلو په شکل کې؟ دا احسانات مې درسره نه وکړي؟ ای بنده، آیا ته ما په دې ځمکه کې پریښی نه وې او ستا دپاره ما په ځمکه کې د خوراک انتظام نه وکړی چې لګیا وي تا به خوراک هم کوو څښاک به هم دې کوو؟ فیقول بلا، دا انسان به وي بالکل ربه دا ټول کارونه دې کړي. بلا ای ربی، یا الله بالکل دغه احسانات تا ما سره کړي. د انسان نه به تپوس وکړي ای بنده، آیا ستا دا ایمان و چې ته به ما سره مخامخ کیږي؟ وی بنده به وایي چې نه، فانی، زما دا یقین نه و چې زه به وایي تا سره مخامخ کیږي. نو د الله رب العالمین د طرف نه به دې انسان په باره کې یو فیصله وشي. فانی انساک کما نسیتنی، بس ما هم نن په د خپل رحمت نه هیر کړی لکه څنګه چې په دنیا کې زه تا هیر کړی وم، زما ملاقات دې هیر کړی و. د دې اپیسوډ وخت په ختمېدو دی، د را روان پروګرام پورې اجازت غواړو. په دې باندې به انشاءالله په را روان پروګرام کې خبره کوو. وبالله التوفیق.